وچون کیا پارٹی واز پارٹی پاتی نه دا هغه داسې فیصلې کوي چې لکه کتا سو ګوره دنیا خلک تیر روان دي د دو پکې 50 شپېته شپېته کال شي د دو پکې خپل عمرونه تیر کړي دو پکې ډېر لوی قرباني ورکړي نو چې دا هغه پکې دا حال نه زموږ د عام سړي په کې ساري مسلم لیگ نون ته شمولیت چې کوم دی هغه کنفرم دی اوس زمونږ په پټانی کې غټ پروګرام دی چې هغه لبا زمونږ د صوبې صدر انجینر میر مقام راځي موږ به باقاعده توګه په پاکستان مسلم لیگ نون کې د شمولیت اعلان کړو تاسو ته پته ده چې میر مقام ډېر متحرک سړی دی هغه هر ځای کې په هر غم او هر ښادۍ په هر ځای کې هغه ولاړ بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم قدرمند کتونکو مظفر شایم او د یو نوی پروگرام سره ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم څنګه چې تاسو ته معلومه ده عوامي نېشنل ګوند چې کوم دی عوامي نېشنل پارټي چې کوم ده هغه دا وخت د مشکلاتو سره مخ ده خصوصا خبره کوو د سوات په سوات کې هغوی نه مختلف د عوامي نېشنل پارټي وګړي چې کوم دي هغوی زړه او نظریاتي کسان چې کوم دي هغوی پارټۍ ته خیر آباد وای او هر ورځ یو نوی خبر میلاویږي چې پلانې د پارټۍ نه لاړو په تحصیلې پورې کوټ کې هم دغه سلسله چې کله د غټو لیډرانو د پارټۍ د پرېښودو سلسله شروع شوه نو دغه رنګ بیا په تحصیلې پورې کوټ کې هم د مختلفو ورکرانو او د هغې کارکنانو د خوا حیرانکن اعلانات راغلل کم چې به په عوامي نېشنل پارټۍ کې ډېر سرګرم وو په دغې کارکنانو کې سرګرم کارکنانو کې یو کارکن بهار خانم دی چا چې به د عوامي نېشنل پارټۍ دپاره په تحصیلي بریکوټ کې او په سوات کې ډېرې زیاتې هلې ځلې کولې هغوی هم دغه اعلان وکړو چې یاره موږ زما د پارټۍ چې کوم بنیادي رکنیت دی د هغې نه استعفا ورکوم او واجد خان چې کوم اعلان کړو زه د هغه حمایت کوم نن راسره بهار خان ناست دی د هغه نه به پوښتنه کوو چې په څه وجه هغوی د پارټۍ نه دغې بنیادي رکنیت نه استعفا ورکړه بهار خان په پروګرام کې درته هرکلی او په خیرالۍ وایه ډېره مهرباني ستاسو چې تاسو راړی باچا ته په دې مهمه خبره باندې زمونږ نه تاسو سوال وکړو د هغې موږ تاسو نه مناسب جوابونه درکړو ډېره مهرباني تر ټولو نه مخکې بستنه یو پوښتنه دا وکړم چې کوم ځای به د عوامي نېشنل پارټۍ پروګرام و او موږ به د هغې کوریج لدلو نو بهار خان به هلته پیش و څه داسې یو لویه وجه جوړه شوه چې ته به دې مجبوره شوې چې اعلان وکړې چې د عوامي نېشنل پارټۍ نه د مستعفی کېدو اعلان کړې باچا موږ خو په عوامي نېشنل پارټۍ کې دا اوه اته کاله ډېر ښه په ایمانداری او ډېر ښه په بېلو څه خدمت چا کړی دی دا موږ نه دي ویلي چې دا د پلانکار پارټۍ سړی دا ډینګی دی خو بهرحال موږ ډېر زیات د پارټۍ دپاره هلې ځلې کړي جاني مالي ډېر زیاتې منډې ور موږ والي خو چونکې دا اختلافات د سر ډېر وخت نه روان وو په دې باندې زمونږ د صوبې چې کوم مشر وو د پارټۍ ایمل ولی خان او زمونږ مرکزي کوم قایم مقام صدر چې حیدر خان د دې ټولو حالاتو نه هغه خبر وو چې په سوات کې دا اړې ګړې روان دی او دا پارټۍ ډېره د دې ګراف چې دی غورځي چونکې په 25 مئی باندې په پیزاګټ کې د ضلع کونسل اجلاس وو او پای کې د هغې دپاره د ضلع دپاره د الیکشن کمیټه ممبران نیول نو پای کې داسې حالات رالو چې هغه شروع شو ازوګو شو بهرحال زموږ مشران دي موږ له عزت راکړی دی موږ په سپکې بدې نه وایو ډېر ښه ټایم زموږ تیر شوی خو چونکې پارټي واز پارټي پاتې نه ده ځکه چې په دې کې د ډېرو خلکو قربانۍ دي ډېرې خلکو منډې دي که تاسو واجد خان وګورئ واجد خان په دې پارټۍ لپاره ډېر زیاتې قربانۍ وي ډېر زیاتې منډې وي ځکه هغه پکې دوه پیرې ایم پی اے پاتې شوی دی بیا په 2008 کې هغه صوبۍ وزیر وی جنګلاتو نو هغه غریب ډېر د پارټۍ لپاره هلې ځلې وي او ډېر په دغه پاتې شوی دی چې کوم ځای کې ستا خبره ختمه شي یا پکې پازي کې تا ته عزت نه ملوي نو بس دا هغه نه داره چې تله په کار یو بیا د هغې نه سړی چې لاړ شي نو ښه خبره چې د پارټۍ چې کوم اوس مرکزی قیادت دی د هغوی د هغه پالیسیانو سره د اختلافاتو که نه د واجد خان په حمایت کې د پارټۍ پرېښې ده د دو دو کمی فیصلې کولې نو دا خو لکه د باچا خان د ولی خان پارټۍ وه هغو زیات ډېرې زیاتې قربانۍ دي او هغو باچا خان په دنیا کې یو یاد سړی دی چې هغه ډېر یو پینتی یو ښه سړی و د قوم په هره سخته په هر دغه کې به و اوس چونکې پارټۍ دې ته پاتې نه ده
کله نه چې د صوبې قیادت راغلی دی نو هغه دا سره ګڼي هم نه چې دا پارٹی دا هغه داسې فیصلې کوي چې لکه کتا څوک ور دنیا خلک تیر روان دي په بونیر کې تاسو یوسف علی خان دلته وګورئ چې هغه په پاسپارټ ته لاړل دلته په سواد کې څومره عام عام کسان چې واجد علی خان دی پای کې عبدالله یوسف زی دی دول کریم دی عدالت خان لاله جی دی چې موږ پکې واته کاله شوې دی د ما چیرته کم کسان یاد کړل د دو پکې 15-16 کاله شوې د دو پکې خپل عمرونه تیر کړي دو پکې ډېر لوی قرباني ورکړي نو چې دا هغه پکې دا حال نه نو زموږ د عام سړی په کې سالي موږ بس دا فیصله کړل چې موږ په واجد خان باندې اعتماد کړی دی او ان شاء الله چې واجد خان کم زی تزي نو موږ به د واجد خان سره څنګ په څنګ ولاړ یو هیڅ خبره به نه چې موږ به دغه نه په شا کې یو دا راته وایي چې موږ پرون په سوشل میډیا باندې تصویران ولیدل چې هغه کې کاکی خان او واجد علی خان او عبدالکریم بشمول ستاسو تاسو پکې ولاړ ویل دکې او د انجینیر امیر مقام چې کوم دی هغه سره ستاسو دغه تصویران راغلي و هغې نه مخکې د واجد علی خان یو ویډیو هم وایرل شو چې هغه د خپلو خلکو نه تپوس کوي مسلم لیگ نون ته شمولیت چې کوم دی هغه کنفرم دی اوس مونږ پرونو انجینیر صاحب ډېر زموږ لپاره محترم دی او هغه چونکې پرون په ملم جبه کې وو مونږ ته ټلیفون وکړو چې زور اعظم نو هغه سره مونږ پرون ملاقات کړی دی او زمونږ ان شاء الله 25 تاریخ باندې به زمونږ په پټانی کې غټ پروګرام دی چې هغې له به زمونږ د صوبې صدر انجینیر میر مقام راځي او مونږ به باقاعده توګه په پاکستان مسلم لیگ نون کې د شمولیت اعلان کړو ستاسو څنګه ذهن جوړ شو چې یاره مسلم لیگ نون ذهن زمونږ په دې جوړ شو چې کم دې پاټه کې تاسو ته پخپله تاسو رقام سترګې تاسو ته هر څه معلوم دي چې څومره په دې عوامي نشته پاټه کې اختلاف روان دی دنیا کسان تیر روان دي تاسو هغه نه په سوشل میډیا باندې هغه اعلان نه کوي مونږه پاټه وکړو چونکه مونږ پوخانه مسلم لیگیان یو خو د څه خفګان په وجه باندې مونږ این پی ته تلي او الله دې زته کې مونږ ښه عزت راکړی مونږ پسې سپکه خبره ده تر پسې مونږ کوو نه ډېر معزز خلک ډېر ښه خلک دي هر سخت کې هر تکلیف یې مونږ ولاړو خو چونکه مونږ بیا دا فیصله وکړه چې مونږ اسې هم د وخت نه مسلم لیگ سره یو زموږ پکې تعلق او هر سره مشران او وختونه برابر دي نو بیا هلته وایي ځنې خان میټینګ راغوښتی وم او پټانی کې واغه خه باقاعده تپوسو کو کسوک پیپلس پارټي وای کسوک جمعیت العلماء اسلام وای سوک جماعت اسلامي وای سوک قومي وطن پارټي وای باغی کې ټول خلکو په متفقه توګه دا فیصله وکړه چې موږ په پاکستان مسلم لیگ نون کې په شمولیت اعلان کو او چونکې تاسو ته پته ده چې امیر مقام ډېر متحرک سړی دی هغه هر ځای کې په هر غم او هر خادای په هر ځای کې هغه ولاړی او هغه ګټي او قبایلی خو هغه داسې سړی دی چې هغه دا نه وایي چې ما ګټلې دی مې پیلې دی او د کار په لحاظ کوای نو دا 12 انچ پایپ لاین چې دی دا یې موږ له راویستو دا په تاڼه کې دا ګس سټیشن چې دی دا یې موږ له جوړ کړو څومره به سواد ته د بجلۍ ډېر زیات تکلیف و خلکو ته لوډ شیډنګ به د مردان د بجلۍ راتله کله ټریپ کېده کله به یو مسله وه کله بله مسله پیغام خو هغو ته دا دی چې موږ د هغو سره ډېر زیات ښه ټایم تېر کړی دی او د هر سړي ګوره خپل یو خبره ده چې هغه زموږ په سیاه پوسټونه کوي یا دا کوي جوالو هغه ترې الله رنی کې ہدایت وکړي چې هغه خو لکه موږ دا زموږ وروڼه دي موږ پارټۍ نه لاړو خو وروڼې خو زموږ سره زموږ برقراره ده دا خبره کوم چې دا پوسټونه کمنټونه ردي څه ضرورت نشته هر سړي ځانه خپله خبره کې څو کم سړی په کم ځای کې خوشحاله ژوند درځي الله دې په عزت لره او خوشحاله آباد اوسه ډېره مننه بهار خان دا ټایم راکولو زموږ سره دا خبرو کولو او د خپل ویوز شیر کول ستاسو جهان قدرمندو کتونکو دا بهار خانو چې عوامي نېشنل پارټۍ کې ډېر سرګرم وو د دې خپل علاقې او د دې خپل وطن چې کوم دی د پاره منډې تړي وهلې په عوامي نېشنل پارټۍ کې اوس هغوی د وینا تر مخه چې یاره د هغوی نه مې اختلافات شو او د هغوی چې کومه نظریه ده یا د هغوی چې کومې فیصلې دي د هغې نه مې اختلافات وو هم په دغې وجه باندې د واجد علی خان حمایت وکړو او اوس د پاکستان مسلم لیگ نون کې د شمولیت په باقاعده هغوی په راروان وخت کې اعلان کوي.